बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टोक्स लॉ। स्टोक्स लॉ د دې نه په پریویس لیکچر کې مونږ په ډیټیل باندې وی ډریګینګ فورس. نو د ډریګینګ فورس ایکسپلین کول غواړي. څه مطلب؟ په یو باډي باندې چې دغه اپوزینګ فورس دی دغه موشن په اپوزیټ ډایرکشن کې، نو دغه فورس فارموله به صحیح د په چا ډیپند کوي ایټسټرا. نو دا چا ایکسپلین کړی دی؟ سټوکس ساينټي. هغه ته وکی دی سټوکس لا. اولنې خبره سټوکس لا د سبب باره کې د نو انسر about the magnitude of dragging force. دا باډي چې په فلویډ کې روانه ده په دغه د ډریګینګ فورس مقدار څومره دی د تعالی هغه یو فارموله به درکوي، هغه به کیلکولیټ کولی شي. تا فرام ایکسپریمنٹ د چې خپل ایکسپریمنټس وکړل سټوک ساينټیسټ او دا ډریګینګ فورس مقدار معلومه وو، نو دا د ایکسپریمنټل ریزلټس دي. اولنې خبره یاد وساتئ، سټوکس لا د یو خاص قسمه شیپ لپاره ده چې تاسو ته آسان کی. دا صرف د سپیریکل شیپ لپاره وي. چا لپاره وي؟ بال پیژنې؟ بال ټیکې بال دغه شیپ لپاره ده. نو ما د خبرې مقصد تاسو په کورس کې چې کم ډریګینګ فورس اوس د فارموله جوړی دا به د هر مونږ وایو چې دا په شیپ ډیپند کوي. نو تاسو په کورس کې به کم شیپ ایکسپلین کیږي؟ سپیریکل شیپ. ولې دا ایکسپلین کول انتهایی آسان دي، یاد ساتئ. نو تاسو په کورس کې چې کوم فارموله سره روانه ده یا دې پروف کوي تا نو دا به د سپیریکل شیپ د پاره بال شیپ په یاد ذهن کې یاد ساتئ. نو ګوره تا کیم سی کیوز راشي سټوکس لا د کم شیپ د پاره اپلیکیبل وا؟ سپیریکل شیپ. بل شیپ د پاره ګوره نه ده. ټیک شو. د مطابق dragging force directly proportional to radius of the spherical object. څه مطلب؟ according to Stokes scientists وای دا کومه باډي چې په دې فلویډ کې روانه ده نو کله دې باډي ریډیوس سیوای څه سیوای؟ نو ریډیوس سیوا دي ته کنه مثال دیو دا بال له دا ته یو دا بال له او یو دا بال له دي کې ریډیوس کې فرق نشته. کم چوڑ کې جو ریډیوس کم یو کم چې غټیږي جو ریډیوس یې څه کیږي؟ سیوا کیږي. نو چې د کم یو سپیریکل باډي ریډیوس سیواو نو په دغه ډریګینګ فورس سیوای. کوېسچن ولی لوجیک بدای کته وړکې ټیکې راوالی او غټ ټیکې راوالی، وړکې بال راوالی یا غټ بال راوالی، ته دا وړکې بال پرېږدي او دا غټ بال پرېږدي په سیم میډیم کې، نو دا وړکې بال به لږ فلویډ فیس کوي او دا غټ بال به ډېر فلویډ فیس کوي. څه مطلب؟ تا دا وړکې بال په اوبو کې پرېښودو او دا غټ بال دې پرېښودو نو د دې وړکي بال د دې اوبو سره لږ کانټیکټ ایریا راځي او د غټ بال به نو دا خو هغه منع کوونکی فورس دی چې د دې فلویډ دا پارټیکل یې منع کوي. نو چې کوم بال غټ دی نو به ډېر پارټیکل هغه مخې راځي، چې ډېر پارټیکل راځي هغه به یې ډېر منع کوي. کلیر شو دا خبره؟ نو اولنۍ خبره دا شوه ډریګینګ فورس از ډایرکټلی پروپورشنل ټو آر. آر څوک دی؟ ریډیوس آف سپیریکل آبجیکټ. مور ریډیوس more dragging force, less radius less dragging force. Logic څه شو؟ د کم spherical object چې radius سیوای د دبه contact with the fluid سره سیوا راځي، force per unit area و سیوای، dragging force په سیوای. logic پکې دا شو. دویم dragging force is directly proportional to viscosity of the fluid. بالونه یو شان دي خو یو روان دی په اوبو کې او بل روان دی په آیل کې په تیلو کې. نو تاسو ماته وایي یو شان بالونه دي په کم یو به ډریګینګ فورس سیوای؟ کم چې په واټر کې روان دی که په آیل کې؟ د آیل څه لاجیک دی؟ دغه ویسکوسټي سیوا ده او د بال ویسکوسټي پیژنئ؟ هغه ټینګوالی ته وایي ټینګوالی. نو چې څومره یو فلویډ ټینګو ګاډه نو دومره دی په دې باډي باندې فورس سیوا ایګزرټ کوي. دوه خبرې شوې. دریم dragging force is directly proportional to velocity of the body. spherical body چې څومره تیز روانه وه دومره به dragging force سیوای، څومره چې دی رو روانو dragging force به کمی. اوس د هغې وجه څه ده؟ څومره چې دی تیزیږي دی به پر سیکنډ مور فلویډ فیس کوي، ډېر زیات فلویډ به فیس کوي په مخه باندې. نو هغه به ورسره ډېر لکه مثال په طور تاسو اکثر په ګاډي کې کښېنئ که نه د خپل لاس راوباسئ نو په دې کله چې دا ګاډی رو روان دی ستا دا هوا ده، هوا چلیږي، نو چې کله ګاډی رو روان وي نو ستا په دې لاس په لږ فورسي هغه ډریګینګ فورس منع کوونکی فورس. او چې څومره دا ګاډی تیزیږي او ستا دا لاس ورسره تیزیږي نو دومره به ډریګینګ فورس څه کېږي؟ سیوا کېږي. نو بل فیکټر دا شو ډریګینګ فورس از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ویلاسټي آف د آبجیکټ.
ولی velocity سیوا will hit more fluid particle. کار او هند اگزامپل می دل درکو سو خبرې شوې زموږ سره درې نو که زه یو ځای ته راولم dragging force is directly proportional to radius of spherical shape body. Dragging force is directly proportional to viscosity of the fluid. Or dragging force is directly proportional to velocity of the spherical object in the fluid. کزا proportionality ختم کم equal او constant به ولګي د spherical shape مطابق په constant ولګي 6 پای نو اوورال به زموږ سره فارموله راشي dragging force 6 پای ایټا آر وی دې حساب دې دا د کوم د فورس فارموله چې رااله څنګه تاسو F is equal to ma تاسو وایي F is equal to ma تاسو ته می نیوټن سیکنډ لا اف موشن نو اوس که تاسو کو چې ته ډاون فورس ته ډریګینګ دې ته څه نوم وایي سټوکس لا نو که څوک چې سټوکس لا څه ده نو انسر به صحیح 6 پای ایټا آر وی دا سټوکس لا د څه باره کې ده ड्रैगिंग फोर्स दागा मुताबिक ड्रैगिंग फोर्स से बराबर दे 6 पाई eta r v. Eta is viscosity of the medium, r is radius of the spherical body, v is velocity of the spherical body in the fluid. ठीक applications the application the dragging force measurement of the viscosity of fluids the مختلف fluids viscosity معلوموله شي and to settling of the sediment in fresh water په فرش واټر کې څه سیډمنټ کې سدیا به څومره ټایم کې ویخته رسي ایټسټرا دا ټول تاسو دې فارمولې نه ایکسپلین کولای شئ لیمیټیشن دا فارموله کله اپلیکیبل نه ده موږ په اوله کې ویلي وه که ستا سره څوک وایي چې شیپ سپیریکل نه دی نو چې شیپ سپیریکل نه بیا به دا فارموله اپلیکیبل نه وي دا یاد ساتئ دا صرف د کم شیپ دپاره شوه سپیریکل دپاره بله خبره یاد وساتئ په دې کې دا کم سپیډ چې دی دا به نارمل سپیډ وي دا به ویری های سپیډ نه وي ګورئ This is for normal speed, not for very high speed. مله आवाज اورئ لکه نو په دې کې لیمیټیشن دوه مین خبرې یاد ساتئ په دې کې یو خبره دا شوه چې دا به د سپیریکل شیپ دپاره د بل شیپ دپاره نه وي دویم شرط په صحیح ستا سره به دا سپیډ نارمل سپیډ یا سلو سپیډ به وي که ویری های سپیډ ته لاړې نو بیا به ډریګینګ فورس فارموله دا نه یوز کېږي د څو لیمیټیشن شو عام طور دوه سپیریکل شیپ او پار لو سپیډ که فرض که شیپ سپیریکل نه یا سپیډ ویری های شو نو بیا به دا فارموله اپلیکیبل نه وي په اصل کې په های سپیډ کې دا فارموله بیا داسې نه ده پای کې بیا ډریګینګ فورس وي ته ډایرکټ نه وي ډریګینګ فورس وي سکویر ته ډایرکټ وي په های سپیډ هلته کې چې سپیډ لکه مثال دلته خو موږ دا وایو په لو سپیډ انکریز 2 ټایم انکریز 2 ټایم دا انکریز 3 ټایم او په های سپیډ کې بیا مسله کله څوک وایي دا انکریز 3 ټایم سکویر به پې واخلې څه به شي 9 ټایم مطلب زموږ دا کومه فارموله چې دا تا ته د دې لیمیټیشن ګورې ووي چې دی په کم کیس کې اپلیکیبل دی نو پار لو سپیډ یا پار لو ویلاسټي اینډ پار سپیریکل شیپ که دا دوه خبرې نه وي نو دا بیا اپلیکیبل به نه وي object په spherical shape small radius پی and moving at a relatively small velocity through a viscous fluid MCQs dragging force کې چې دا کومه په دې بل خبره په دې فارموله کې دا وی څوک دی velocity دا د انسټنټینیس velocity انسټنټینیس دی ته وایي په څه ټایم باندې ډریګینګ فورس څومره دی نو په هغه ټایم باندې velocity څومره د هغې مطابق په ډریګینګ فورس وي ولې دا مارکر چې زه پرېږدم د ده velocity کانسټنټ ده که ویریبل نو چې ویریبل ده نو چې په څومره ټایم د ده څومره velocity وه نو د هغې مطابق په ډریګینګ فورس وي نو کومه velocity شوه انسټنټینیس dragging force depend on instantaneous velocity at high speed که سپیډ ډیر زیات های شي نو dragging force په چاته ډایرکټلی پروپورشنلی velocity سکویر ته کوم زموږ د کورس حصه ګورئ نه ده یاد ساتئ ها MCQs د MCQs دپاره پر any object سر که په یو ځای کې موږ ته وایي چې spherical shape نه دی موږ جنرال MCQ سالف کوو نو د عام شیپ دپاره مطلب د هر قسمه شیپ دپاره دا فارموله ده dragging force is equal to half c rho a v square د سی ته کوفیشنټ اف ډریګینګ فورس وي او رو پکې زموږ سره ډینسټي ده رو زموږ سره څه ده نو ستاسو په کورس کې دا نشته ځکه چې ستاسو په کورس کې به دا فارموله یوز کېږي دا د عام شیپ دپاره شو دا مې ته ولې ولیکله دا مې صرف د دې لپاره ولیکله چې پار اینی شیپ ډریګینګ فورس چاته به ډایرکټلی پروپورشنلی ایریا ته چې څومره د یو باډي ایریا سیوای ډریګینګ فورس به سیوای او چې ایریا کم وي د فورس به کم وي ستاسو د کتاب 3 نمبر بلینک Stokes law is applicable. Stokes law applicable law only
if a body is moving through a fluid with slow speed. دا خو تاسو ته په ام سی کیوز کې دننه یو ام سی کیو سالف کو په ام سی کیوز کې دننه تاسو ته خیال نشته بیا به راته باري ویم و Stokes law applicable law only صرف if a body is moving through a fluid with slow speed دې ته شرط ورایوي وای دا یو تمام وي چې یو شرط سره دا وسای slow speed by that بیا and his dash shape spherical okay they change can be Stokes law is applicable only if a body is moving through a fluid with double dash speed and has dash shape نو په اول اپشن کې به لیکي slow او بل کې spherical دا تر پاتې د دوه شرایطو بوک بلانک 4 کوم چې دې سره تعلق نه ساتي زموږ نیکست لیکچر سره دی خو دلته بای چانس راغلی یو باډي په یو فلویډ کې روانه ده نو په د باندې ډاونورډ فورس څومره دی 10 نیوټن ګریویټي او د هغې طرف به څومره فورس دی نو په د نت فورس په څومره شي چې یو باډي روانه ده 10 نیوټن په ډاونورډ دی او 4 نیوټن په اپورډ شو نت فورس په څومره 6 نیوټن نن په نیکست لیکچر کې په ډیټیل روان دي چې موږ پر باډي ځبانی با ګریویټي یا ویټ او ډریګینګ فورس کمپیر کوو یو به ډاونورډ او بل به اپورډ خو دلته تاسو یاد وساتئ ډاونورډ فورس څومره دی او دا بل ایر ریزिस्टेंस څومره دی نو نت فورس په څومره 6 نیوټن conceptual question 2 why can squirrel jump from a tree branch to the ground and run away undamaged while a human could break a bone in such a fall conceptual question 2 وای د یو ولینه سکویرل راټوپ کوي سکویرل ګلهری ته وایي ګلهری که تاسو اوس نه پېژنئ نو دلته خو داسې نشته خو په دې ونو کې او داسې وړوکی شانتي او لکه اوس ټوپونه موپونه وهي تاسو دپاره به زه ووایم چې تاسو دا اګزامپل اپلای کوئ کیټس ته په ډیلی لایف کې کیټس او یا یې اپلای کوئ دغه ته ریبټس پېژنئ ریبټس نو هغې ته یې اپلای کوئ نو وایي څه چل کوي غوږ کېږئ وایي کله چې هغه سکویرل پر یې ونې کې ګرځي راګرځي نو ناڅاپه پارارتاو شي په ځمکه ولګي خو بس منډه کې هېڅ څه چل ولم نه شي او د ده په مقابله کې وایي که انسان دا چل وکړي چې په ونه کې ګرځي راګرځي او ناڅاپه پارارتاو شي نو منډه نه شي ولی بیا یې نور خلک په کټ کې وړي ځکه چې وایي ولې دی وایي زه نه یم دی وایي ولې وایي هډوکي به یې مات شوي هډوکي به یې ماتي نو وایي د ګلېرې هډوکي مات نه شو هغه روغه رمټه او منډې کړي او که دغه شان څوک ارتاو شو انسان نو بیا به هغه منډې نه وایي خلک به یې په منډه وړي صرف فرق به په دواړو کې به منډي هغه په خپله منډې وایي او په د ده په دې کې نور خلک منډې وایي او دی وړي نو دا ولې چې لکه ده کې دا څه مسله وشوه دا مسله څه ده مسله دا ده تاسو ته ما دلته کې یو فارموله ولیکله ډریګینګ فورس هاف سی رو اے وي سکویر دی که نه دی اوس په دې خبره ځان پوه کوئ په اصل کې په دې ګلهري کې یا په کیټس کې یا په ریبټس کې یو پراپرټي د دوی دا باډي خو یو انتهایي فلیکسیبلي دوی د خپل باډي شیپ نه پیراشوټ ټایپ جوړولی شي پیراشوټ لکه پیراشوټ راغونډی جو دومره دی خو که تا وپړسو جو دومره شوی کولاو شي نو په اصل کې څه چل وشي د دوی دا باډي فلیکسیبلي نو چې فلیکسیبلي نو داسې چل کېږي دوی چې کله په دې هوا کې را روان وي یو خو هغه داسې په دې هوا کې هم داسې کېږي لکه په سلو موشن کې وګورئ داسې کېدی شي خاص کر دی چې کله کته ځمکې ته راځي نو د خپل باډي ایکسټینډ کړي ایکسټینډ د ایکسټینډ مطلب د خپل باډي ایریا څه کړي او چې ایریا سیوا شي د هغې سره به ډریګینګ فورس او چې ډریګینګ فورس سیوا شو نو د ګریویټي هغه افیکټ په انتهایي څه کړي کم کړي نو په قلاره باندې ولګي لکه دې مثال داسې شو نو سر موږ دا چل کله کوو موږ کله د دې کیټس په شان او دوی په شان دا چل کوو نو موږ خو د هغو په شان خپل باډي شیپ نشو چینج کړی نو موږ ځان سره پیراشوټ بیا شاته وتړو نو چې کله رارتاویږو چې موږ ته پته ولګي اوس خطره دی چې لږ سلو ولګم خوږ نه شمه هډوکي یې مات نه شي نو چل وکړو پیراشوټ کولاو کړو چې پیراشوټ کولاو کې هغې چلو شي ایریا سیوا شي نو د هغې طرفه هغه ډریګینګ فورس چې سیوا شي نو په موږ نت فورس کم شي نو په قلاره ولګو په خبره پوهېږئ لکه نو په دغه کیس کې هم بیا موږ یو کس وایي زه هم د ګلېرې په شان ټوپ وامه خو چې خوږ نه شم هډوکي مې مات نه شي نو بیا ته داسې چل وکړه په ځان پورې څه وتړه پیراشوټ او چې کله راټوپ کړه پیراشوټ بیا کولاو کړه چې یا کولاو شي ایریا به سیوا شي ډریګینګ فورس به سیوا شي نت فورس به کم شي ته په قلاره باندې ولګي دا خبره کلیر ده سټاپ